بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زو د پلاک منډې د طرف نه زمونږ په پېښور، ابتآباد او مانسیرا، هری پور، ګجرات کې افیسی دي او دا یې حواله کې مونږ سایت باندې راغلي یو د عبدالله سیټي. تاسو زمونږ د سایت ویزټ هم وکړو. زمونږ سره کم میلمانه دي، دوستان دي، یاران دي، ټول راغله دي سایت ویزټ یې وکړو ټول. او د هغې نه علاوه چې کوم دي مونږ د کور نه کسان روچتو، د کم ځای نه کسان راځي هلته نه بیا روچتو، واپس بیا هلته مونږ پرېږدو. نو تاسو چې کم دی کم کم کسان مونږ سره ویزټ لا راځي یا کتل راځي سایت تاسو کتی شي دی کې کافی کنسټرکشن هم شوی دی، نور هم داسې کارونه کې روان دي. نو تاسو هم ټول مونږ سره جوین شي او عبدالله سیټي ته راشئ چې تاسو ته مونږ د عبدالله سیټي ویزټ وکړو. مونږ الحمدلله اوس هم 350 کسان عبدالله سیټي کې مونږ سره بوکنګ وکړلو او تاسو ټولو ته درخواست څوک چې دا ویډیو ګوري راتلی شي مونږ سره زمونږ په دغه کې بوکنګ کولی شي. جزاک الله.